د ننګرهار په یو شمېر لرې پرتو ناامنه ولسوالیو کې ګڼو کورنیو زیانونه لیدلي. کورونه ترې پاتې شوي، ګڼ مالي او ځاني زیانونه وراوښتي. دغه زیانمنو شوو کورنیو یوازې سرونه خوندي کړي چې اوس لومړنیو مرستو ته اړتیا لري. د یادو کورنیو له ډلې وشپېته هغو زیانمنو کورنیو سره چې په دې وروستیو کې د ننګرهار په 14 ولسوالیو کې مالي او ځاني زیانونه وراوښتي، د 13 قلمه خوراکي توکو لومړنۍ مرسته ترسره شوه. تقریبا وشپېته فامیله چې د ننګرهار ولایت تقریبا د 12 مختلفو ولسوالیو باشنده دي په دې وروستیو جنګونو کې متضرر شوي دي. نو د دغه برنامې له طریقه د دوی سره عاجله مرستې چې 18 کلمه غذایي مواد پکې شامل دي، د یو سهم ارزښت نږدې $240 دی. دا مرسته ورسره ترسره کیږي. یا د کورنۍ وایي دغه مرستې د دوی اړتیاوې نه پوره کوي. دوی له ولایتي ادارې د نورو مرستو غوښتنه هم کوي. ډیره کافي مرسته ده، خو بیا دا هم د دې غریبانو دپاره بسوالی نه کوي او باسې حکومت او د مؤسسات او وغیره وغیره د دې غریبانو د بېوزلو د بې سرپرستو خلکو سره همکاري وکړي، مرسته ورسره وکړي. دغه مرستو ته د دې خلکو ډېر زیات ضرورت ده. داسې خلک پکې شته ده چې هغه داسې خلک دي چې هغه نور داسې مالي هغه نه لري. خو زما غونډ کور نو زه به په دې مرسته به زما هېڅ هم نه کېږي. زما غونډ کور رام شوی دی، ما ته خو ویل تاله به غونډ هر څه 15 نفر دغه درکړو، زه یو نفر لیکلی دی. دا خو زما هېڅ که دا وي زه پسې د هغې زیان هم نه راتلم. دا خو زما په دې باندې هېڅ کار نه کېږي. د ننګرهار د کار او ټولنیزو چارو ریاست د مسؤلینو په وینا په روان کال کې تر دې دمه له 1400 جنګ ځپلو کورنیو سره د یاد ریاست په هڅو لومړنۍ مرستې ترسره شوي دي.